حالات ورته معلوم دی. وان کنتم علی سفر، اوس یو بل صورت دی. دا هغه صورت دی که چیرې کاتب نه و، په سفر روانو خلک او معامله یې سره کوله، نو په دې صورت کې د لیکلو سړی نشته، نو بیا دې دا وکړي، یو دې یو شی ګرو کړي ورسره، پوروړی دی خپل یو شی ګرو ورکړي، مثال یا ساعت یا بل شی دې ورسره ګرو کړي، هغه دې ورسره ایښی، کله چې یې پور ورکړي بیا دې بېرته دغه ګرو شی ور واپس کړي. وان کنتم علی سفرین، که چیرې واست تاسې پر سفر باندې، ولم تجدو کاتبا، او تاسې پیدا نه کړئ یو کاتب لیکونکی، نو فرحانون نور کول دي د ګرو مقبوضه چې قبض شوی به، یعنې هغه ته به یې ورسپارې چې هغه یې واخلي. رهان رهن اصل کې بندولو ته وایي لغتن، کل نفس بما کسبت رهینه. دلته ګرو هم دایي چې دا بل د اصلي حقدار سره به د پوروړي د طرفه یو شی بند وي. فرحان مقبوضه، فإن امن بعضکم، نو ګرو دی چې هغه به قبض کېږي. دلته خو یې صرف د سفر مسله بیان کړې ده. دا قید اتفاقي دی. په حضر کې هم بل اتفاق د ټولو علماو په حضر کې چې په سفر کې نه یي هم دا د ګرو معامله کولی شي. نبي علیه السلام خپله د یهودي څخه وربشتې رانیولې، نو د نبي علیه السلام سره پیسې نه وې، نو خپله زغره یې د یهودي سره ګرو کړله. د یهودي څخه یې ځکه رانیولې دا وربشې چې د مسلمان څخه یې که رانیولې وی، نو صحابه کرام داسې وو د نبي علیه السلام څخه پیسې نه اخیستلې، او نبي علیه السلام ته دا نه وه خوښه چې هغه صحابه موت ورکړي. نو د یهودي سره په مدینه منوره کې خپله زغره ګرو کړه. دا دلیل دی چې ګرو په حضر کې هم روا دی، یوازې په سفر کې نه دی. فرحان نو ګرو دی مقبوضه چې اخیستل کېږي به، هغه سړي ته به ورسپاري. په ګرو کې بیا دا مسله ده اتفاقي، څلور سره مذهبه ټول مسلمانان په دې اتفاق دي چې د ګرو څخه هغه سړی فایده نشي اخیستلی، که هر شی ور وسپاری، که سرای و په سرای کې اوسېدلی نشي، که مځکه ورکړه مځکه کرلی نشي، او که یو موټر و یو بل شی و هغه چلولی نشي، که یو حیوان ورکړي یو بزه یا غوا، د هغه څه شیدې نشي استعمالولی. د ګرو باره کې دا اتفاقي مسله ده. د ګرو څه فایده اخیستل دا حرام دی او سود دی، سخته ګناه ده، سود دی. که مځکه کري که بل شی، دا ټوله سود دی او ګناه ده. دا معاملې اوس خصوصا په افغانستان کې ډېرې خلک د مځکو باره کې ګرو کوي او بیا یې کري. دا سخته ګناه ده او سود دی او حرام دی. که چیرې وکرله نو په ده باندې دا لازمه ده چې اجاره به ورکوي، یا یې سرای ورکړی و ګرو او ده په کرایه دی پکښې اوسېدی، یا یې بل چا ته ورکړی و، نو هغه سړی دا حق ورباندې لري چې د سرای کرایه ورکړي. فرحانون نو ګرو دی مقبوضه چې قبض کېږي، بس صرف به امانتو سره ایښی ګرو د دې دپاره چې د هغه حق ته یې منکر نه شي، او حق یې چې کله ورکړي بیا به ګرو سپاري. فإن امن بعضکم بعضا، که چیرې اعتبار وکړي، باور وکړي بعض ستاسو پر بعضو باندې، نو فلیؤدي الذي، نو ادا دې کړي هغه څوک اؤتمنه چې باور ورباندې شوی و، امانته خپل امانت ته قرض. دا بل صورت یې بیان کړي. که چیرې دا یو بل ته قرض ورکړي، دی وایي چې ګرو ته ضرورت نشته، دا سړی زما ورباندې اعتبار دی چې د خپل حق ته نه منکر کېږي، حق راسپاري، نو په دې صورت کې که ګرو وانه خي هم پروا نه کوي، نو خو بیا دې دا وکړي چې بیا دې خپل امانت قرض ادا کړي. ولیتق الله ربه، ودې بیریږي د الله څخه چې هغه رب د ده دی. ولا تکتموا الشهادته، د الله څخه دې وبیریږي بیا دې نو نه منکر کېږي. ولا تکتموا الشهادته، دا بل حکم دی شاهدانو ته، تاسې مه پټوئ شاهدي. ومن یکتمها، چا چې پټ کړله شاهدي، فانه آثم، یقینا دی چې دی ګناهګاره دی، قلبه زړه د ده زړه ګناهګار دی. مطلب دا چې دا ګناه کبیره ګناه ده، غټه ګناه ده چې شاهدي څوک پټوي. والله بما تعملون علیم، الله په هغه څه چې تاسې کوئ خبر دی، نو چې شاهدي پټه کوي هم به حساب سره وکړي. لله ما فی السماوات و ما فی الارض. مخکې سوره بقره کې ډېرې مسلې بیان شوې، خصوصا مقاصد د قرآن کریم څلور بیان شول. یو توحید و، او بل د قرآن کریم اثبات، بل د نبی علیه السلام صداقت و، او بل جهاد بیان شو، او د جهاد سره انفاق فی سبیل الله، د الله په لار کې مال مصرفول. دا مقاصد بیان شول. په دې صورت کې بیرته دغه مقاصد ټوله اجمالا ذکر کوي. لله ما فی السماوات،
خاص د الله دپاره دی د اختیار د هغه شیانو چې په اسمانو کې دي وما فی الارض او د هغه شیانو چې په مځکه کې دي. دا توحید دی. وان تبدوا ما فی انفسکم که چیرې تاسې ښکاره کړئ هغه څه چې ستاسې په زړونو کې دی او تخفوه یا یې پټ کړئ یحاسبکم به الله حساب به وکړي ستاسې سره په هغه سره الله. که یې پټ وساتئ یوه خبره که یې ښکاره کړئ نو الله به حساب سره وکړي. د مخ سره مناسبت هم دا دی که مشاهدي پټه کړله نو هم الله ته معلوم دی حساب به سره وکړي. فیغفرو نو الله بیا بخښنه کوي لمن یشاء چاته چې وغواړي ویعذب من یشاء او عذاب ورکوي هغه چاته چې وغواړي. والله الله پاک چې دی علی کل شیء پر هر شي باندې قدیر قدرت لرونکی دی. دا آیت مبارک چې کله نازل سو صحابه ډېر وارخطا سول او نبي علیه السلام ته وفرمایل چې دا خو الله پاک وفرمایل چې ستاسې په سینو کې ستاسې په زړو کې کومې خبرې که ښکاره کوي که پټې ساتئ هم به الله حساب در سره کوي. نو دا خو زموږ په زړو کې کله کله وسوسې راځي غیر اختیاري نو په دې که الله پاک حساب را سره کوي او سزا را کوي نو دا خو موږ تباه سولو. نو نبي علیه السلام اول د واره ورته وفرمایل چې داسې وایه سمعنا و اطعنا غفرانک و الیک المصیر چې الله موږ بس ټولې خبرې منو او وام اورېدلې او ستا څه بخښنه غواړو ستا طرف ته درګرځو. وروسته الله پاک دا وروسته آیتونه نازل کړل په دې کې اشاره وکړله چې غیر اختیاري شیان د دې سزا الله پاک تاسو ته نه درکوي. یحاسبکم به الله په دې کې بیا مفسرینو فرمایلی دي چې ما فی انفسکم دلته عام نه دی. هر شی چې د انسان په زړه کې وي د هغو حساب الله پاک نه ورسره کوي بلکې دا خاص شان یادوي. خاص شان یا هغه عقیدې دي چې د انسان په زړه کې عقیده که غلطه وه د انسان په زړه کې نو که ښکاره کړې نه وي په زړه کې وي هم الله پاک حساب ورسره کوي. یا د زړه نور داسې کارونه دي چې په زړه سره کېږي مثال په طور سره حسد او کینه د یو چا سره سړی په زړه کې ساتي او یا دا چې تکبر او لویي لري په زړه کې نو د دې ګناهو حساب به هم الله پاک ورسره کوي. یحاسبکم به الله حساب به وکړي ستاسې سره په هغه سره الله. فیغفر لمن یشاء بخښنه کوي الله هغه چاته چې وغواړي ویعذب من یشاء والله علی کل شیء قدیر. آمن رسول ما انزل الیه من ربه والمؤمنون. په دې آیاتو کې الله پاک دا مسله بیانوي هغه نور اصول هم بیانوي چې قرآن کریم ایمان دی او نورې مسلې دا هم بیانوي او دا اصل کې داسې دی مفسرینو لیکلي دي لکه و یو بعضې احکامات د حکومت والا ولیکي په اخر کې باچا هم امضا ورباندې وکړي او باچا راولاړ شي خپل د پارلمان په خلکو هم امضا وکړي او بیا دغه احکامات په خلکو کې نشر کړي چې دا داسې مسلې دي چې د ټول ملک ورباندې اتفاق دی. نو په دې آیاتو کې هم داسې مثال لري. الله پاک مخکینۍ مسلې ډېرې بیان کړې اوس الله فرمایي چې دا داسې مسلې دي چې نبي علیه السلام یې هم تصدیق کړی دی او صحابه کرامو یې هم تصدیق کړی دی. نو چې دوی ټولو یې تصدیق کړی دی نو پر تاسې هم لازمه ده چې د دغو مسلو تصدیق وکړي او په دغو مسلو عمل وکړي. آمن رسول ایمان راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم بما انزل الیه په هغه کتاب چې رانازل سوی دی و طرف ته ده من ربه د طرفه د رب ده والمؤمنون ایمان والا او هم ایمان راوړی دی کل آمن بالله هر یو ایمان راوړی دی په الله سره و ملائکتي د الله په ملایکو کتبې د الله په کتابو و رسولې د الله په رسولانو او دوی دا وایي لا نفرق بین احد من رسوله چې موږ فرق نه کوو په مابینځ کې د هېچا د پیغمبرانو څخه د دی الله یعنې داسې نه یو لکه یهودو نصارا چې بعضې مني او بعضې نه. وقالو او وویل د ایمان والاو سمعنا موږ واورېدلې دا خبرې و اطعنا او موږ ومنلې دا خبرې غفرانکه بخښنه غواړو ستا څخه ربنا ای زموږ ربه و الیک المصیر او طرف ته ستا دی درتګ لا یکلف الله نفسا دا د هغه مخکیني د صحابه کرامو د سوال جواب هم اوس الله ورکوي نه مکلف کوي الله پاک یو نفس الا وسعها مګر په اندازه د طاقت ته ده یعنې غیر اختیاري وسوسې دا ګناه نه ده ځکه هغه د انسان په طاقت کې نشته. الله د دې نفس دپاره دی ثواب ما کسبت د هغه عمل چې ده کړی وي وعلیها او پر دې نفس باندې د ګناه مکتسبت د هغه عمل چې ده کړی وي. او ربنا دا تعلیم د دعا کې ایمان والا وته ایمان والا داسې وایي چې یا الله لا تؤاخذنا موږ مه رانیسه ان نسینا که چیرې په یره موږ مات کړو یو حکم د الله او اخطانا یا په خطایي سره مات کړو حکم د الله یا ان نسینا بله معنا دا ده که موږ پرېږدو او اخطانا یا غلطي وکړو. ربنا یا زموږ ربه ولا تحمل علینا مه باروه پر موږ باندې اسرا دروند بار کما حملته لکه څنګه چې تا بار کړی و الذین من قبلنا
کسانو چې مخکې تر موږ وو لکه یهود نصارا چې سخت احکامات یو ربنا ای زموږ ربه ولا تحملنا مه باروه موږ باندې ما لا طاقت لنا هغه احکام چې طاقت نه وي زموږ دپاره دی په هغو احکامو سره واعف عنا معافي وکړه موږ ته واغفر لنا بخښنه وکړه موږ ته ورحمنا مهرباني وکړه پر موږ باندې انت مولانا ته زموږ دوست یې ته زموږ مددګار یې فانصرنا نو زموږ مدد وکړه علی القوم الکافرین په هغه قوم چې هغه کافران دي دا دوه اخرني سورتون آیاتونه دا داسې آیاتونه دي حدیث کې راځي اعطیتو من کنز تحت العرش ما ته دا د هغې خزانې سره کول سوي دي چې تر عرش لاندې ده او د دې فره کم آیاتونه تورات او انجیل کې هم نه دي نازل سوي او حدیث کې راځي من قرأهما فی لیلة کفتاه چا چې دا دوه آیاتونه په یوه شپه کې تلاوت کړل نو دا دوه آیاتونه کافي دي کافي دا مطلب محدثین دا تشریح ورکوي چې که په دې شپه کې دی تهجد ونه کړي الله پاک د تهجد ثواب ورکوي او که په دې شپه کې دی نور عبادتونه نفلي ونه کړي د هغو ثواب هم الله ورکوي او دارنګه د الله پاک حفاظت او ساتنه هم کوي حضرت عمر فرمایي وایي زه په هغه چا ګمان نه کوم چې عقل ولري او بیا د دی په داسې حالت کې بېدېږي چې دا دوه آیاتونه ونه وایي نو دا دوه آیاتونه خصوصا هره شپه تر خوب مخکې ویل دا ضروري دی باید سړی